السلام علیکم، ویلکم بیک ٹو دا ٹک ٹاک ریئیکشن، اور امید درم جتا سو روغ جوڑو خوشاله برا غلی او خستہ ویڈیو سره مزیدار ویڈیو سره کتا سو ویڈیو گوره چر تروانی او بیزی وی نو ویڈیو ډیره مزدار ویڈیو دا خستہ پارتے دا ویڈیو په آرام سره سکون سره پیار سره چین سره قرار سره وګوره د منډه کار نه لایک کا سیو کا بات کی وګوره خو په سکون یو وګوره نن ویڈیو وانی ډیره مزدار دی سٹارټ کول نه پہله لایک او سبسکرایب ته ورزه نو راځي چې شروع کو زمونږ دا نوی ریئیکشن دا بابا خو هر څوک پیژني کله کله یو یو ډایلاګ په کې ولي دا ډایلاګ چې کوم دی دا ډېر زیات وخت نه دا به تاسو باندې زورم جی نه شیطان رجیم بسم الله الرحمن الرحیم ډېر مرانی زو کو خپل کې کلمه چې بیا واد نو من خو ډېر خوشاله و چې خبر اره کولې شو کنه ها چې مې نه تاسو دګا چې ته یو شی یې کنو دای لیکلی دی کنه ثانک یو سو مچ وعلیکم السلام جوړ په خیر دی تاسپورت راغلی ها ها تاسپورت راغلی به چرته زی دندن دوارم دندن لندن او دا میکی دوار ما ته دوا کوي دوار دندن تا او پلی چیک میکره ټیکټ میکره او دندن دوار ما ها دو ګړې تاسپورت می جوړ کړې جما تاسپورت جوړ کړې او دندن دوار ما امی کیتا او دندن دوار ما امی کیتا دیر چې سو کم ویډیو جوړوي دي ته وای چې لک پکاله را خبره کې بلالو لندن دروانې مونږ نه خو خې سړیا خا لاڑو وڑ گیا پروگرام الگ سڑے سڑے خوب گوری لگ گیا چر کو کھولا دا دا دلم بول دا اچھا بالنگ کرے گا ولکا دا ٹرائی پوڈ الگ دا سٹینڈ خوب گوری ٹرائی پوڈ خدا ٹرائی پوڈ نہیں دا سنگل پوڈ دے زکہ چے ٹرائی خدا دروخ اول دا سنگل پوڈ دے یار زبردست دا چار سوک تے دی سڑی لے زما سیڈ 80,000 ایزی پیسہ ولو اور کم 1,500 روپے دا سڑے مال پیدا کئی دی سڑی زی پیسہ نمبر مال پیدا کی دی لے ٹرائی پوڈ پہ دی اور کوما تے دی خبر ہی مکھولی کمنٹری مکھولی واہ خسوئی پہلا سکس آ چکا ہے پہلی گیند پر 29 شاٹ میں کون ہے بولر کیا ہے انور علی باچا انور علی باچا دوسری گیند کے لیے سکس خوب سور کے گمبل کے بعد کیا کرے ٹک ٹاک کے لیے چکے مار رہے ہیں اب لڑکا ولی مزلیلا قسم لو گرا چتن نه سرا چتن نه سرا تا داس تو ور دا سکی قسم له خود کشی کو چرنګ مور وړا اے ډیر خوند لا ک ستر کی مر کی یار ز پلک چ کیم دا چرتا دس پاره ته خو نه وای کنه چې یار تیر خو کولای لګ خبره کو چې چل کنه چرنګ سسلا یار چیرته وړا اے مو تا ته خواس کو چې خیر د باسی سره کو مو رو ورو یار خوان را کا سوال سی پته مولا مين سره کو غلط څه صوت نه کړ خوان را کا دا ماشال در د خارا دا سړی بیا راغلو ها خوان کی ګوري کیو زرا تا دا خنکم دا کیس او تین دا زرا دا بیگ نو زه به تاسو کړه زم بیا خلکو ته چې میسج راشي وي جانو سنگه جانو ټیکاله ده خوړه دي جانو سیاد دي څنګه ده او مونږ ته چې میسج راشي وہ ادارے دے لسو کسانو تا شیر نکڑو نو تا بنا بڑیر غٹا عذاب ہے چھو جہنم کے بس وزے ہو دا ہوا ہے زب پدے نہ پوئے گم چھ دا ایڈی زما دا کدا دا ابو جے ہل دیا با دے نوے نوے ڈاکٹر شوے ہوگا نا خلکو لگے پکا باڑ بانی دا ویانی وار کھو لے بلے
خسته شعر ته ویل خوږ بشي زما انګار ټیم سره بخکر نه وي صبر کرو سچل خوشه وي بولا دکا بکی نه ٹھیک او پلیئر ہے سر دا مکہ شیخ تھے ہاں ٹھیک شو اگر ایکشن اس سے سب پہ خرچ کرو بیٹس بیٹنگ دا ولاڑ دے جیسے بھلے گیم میدان وترا میدان وترا یار داسی میں چونا ڈیر خوان کی قسم پہ خدے یو ٹائم بو کنا منگ منگ کرکٹ کولی دی مازی گر لبنگ جڑ را ہوتے ہو کلے با مازی کر کی کلے با رازی جو سم دا پی ایس ایلی می ایس ایلی دا با وڑی خبری ہو زمانگ بکلی بے کم میں چونا کی دو کم جذبہ بو جنون بو بس یو لارو کتر تا یو دوبائی تا یو ابو زبائی تا یو عبدالرحیم تا یو سی دمین دا پا دشو منگ بکی منگ رابل پیخور تا نو اس کرکٹ آخو اندنو نشتا تا سو کم دا نر بچے سو کنشتا دا پیخور وار نزدی چی راشا میٹلا راش یو یو ور میچ پوک مولا انوائٹو کچے برا بنزو اس کم بیٹرول با منگ لزو روسو دو چل مستی جوڑو تا سو انک کم مڑا ور کلا ایک بند کا شما کنا وزیرالا شما دا پاکستان دا پول ملک بابا وزیر اعظم جوڑی کی ٹھیک شو کدے وزیر اعظم یا وزیر اعلی شو بیا لاول بخپل پینزہ چتا کور جوڑم یو جمعات پیلا اے چتا او یو چ دینو دری گاڑی پولیس بس صرف ما تا ناس چ د ٹھاخ را لو باسی لو او چرا پاسے منو جس پقالار با میرا پاسے کے پاسے گا خان بیم شورو کو نو وان بی او یو چ دیو کلا دما پڈا داوڑے دم پاو پوی کے با یو پیلی چیکی ما تا با تر ما سوٹے کئی چی پاسے گا سیم چی تیار شو که دغا نینو بس بیو می در تکا دن او کاری نمی کلو ختم کلی آفرین آفرین دیتا چلو و نر یای دغا الک دی تخیب و تل بل رکم نکنٹرول او گورا آغا دا چلی ور سر کلی کنٹرولی کدی مگوال خو پا تا صحیح چلی کلی کلی چا ما شما نی کنو دا دوائی وغیره نسکی او گورا پی پی لان دی بوزولی دی غیب بوتل لی او موسکر ټول یاد دکنه ها وا ولیلا تا لکته کې جینې دا هم دا لخ کاری کنه ساده راځو کله هم او کله کله نه پکې هریږي ټکره دا خو نه منځ ته پکې عمرې نه دغه کوم یو کارو کا دا موس دی را تازه کنه نظر زیر غلط نشي خا خا انا سو می لګره سبق ویلې هغه تر به لګوې بوډا لا چا ویډیو لګولې جینې ولا غوته ځان خقې کنه غدا هم دا سورګ دی ویګه چرته ویډیو کال لې ہاں بس یہ تو کہیں یہ کر چل گئی ہو چل کے شروع کی دیگه چل چل کے تو ہاں یہ ویڈیو کیسے کرا تبان سے اجلے اجنے یہ کور والی بوزم ہاں ویرا جی کور دے بوزم او گئے لباس تو فرن اسو بلر راوڑلو زدر تا چکنے کیو ما بیگانا بل بیگا سچا وط نہیں کیو ما سامان منو راوڑو شملو سرا مستا میں اکڑا یہ رشپے ابل بیگا رالم ڈیجیٹل جلسہ میں اکڑا ملکو نا ٹول کلاو دی یو پکی ناروے بند شو موٹروے بند شو گورا دا فنی کلپ تی میم زیدی دی پڑھوڑا ایما خریدن خلق خوا ہلو زمونگا ور تلاو بیٹک احسان اللہ تلاڑم بیگا تک سلا تلاڑم حقین و رستو دملگر و ملاقات تلاڑم یا بار بجے حیات آباد تلاڑم او طول خاندی دل ما باندی غم و زکا غلے ام درے بجے دش پیوے و سہر بیا ریحان پور تلے ام گریٹ ایڈیٹنگ دا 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 شک کانٹینٹ خوان کئی دا خدای مسلمان نو موږ نته وی چې نه کما نشه کوا د زونو په نشه ونې د په یوازې وکړه قبول مسلمان به په کې تکې راخ کړي نه نه یو یا نه جامې کې بس دغه دې مر شو دا خو یخ نه دا سړې جام کې یو دی و ته سم ان خطو لکه کما به دې پکړې و مخ په نه ورته ان خطیو مخ په لدا چرته خطیو دم تا کړي د پېښې دومره ډیره د پېسکل لانو لکه گزاره به سره کړي و نو یو تی یو دا دې نو دا نه خو لدا انسان دې ځوانه ته وګوره څه چل خوشاله نو مونږ څه څه بدو وایو نه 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 نو نه په خو د ځوانه کې لاړې د خدای ظالمانو لکه گزاره کوي دې نو سره لکه گزاره کوي تاسو آی سم تورو ټومبای او پودر هم تورو ټومبای مخ په لدا وته ان خطیو کنه چې سم دا چې مردار یې ساده راشي دې روپۍ مطلب دا چې دا ټول روپو یو خا یالکا د دې سړی کور والا ته هوستل فون پکا دې چې دا خو زیاته ورسې کنه
پنا شو باندې خواسی مړ شو ورګا کنا مشرا څنګه ټیله پون پکار دی خو خټه ټیکی ګړی کو سم وتړاری کو یو غی ته خټه ټیکو شي مونږ سره دونه پیسې نشته چې دی پیوس خف کو نو کو سه لا ختم نشي بیا مشه کتابی تاسو دن ته درې کو سم ورځم چل تاسو زین لړ برابر کم نو تاسو ته بیو یم چې اوس راځي سچل په جوړی دغه زما په خیال خزای ده ها ورانداري ها اگر خاون خونی دوی ما خزا اکڑا کنا اللہ دی تبای کی اللہ دی پا مرین ارادن نکی رازے لکا مرے نو چٹکے دلتا حالات نار مل لی خوا سروالی خانا سا دا الیکشن ورزی تی خدمت سٹار کردے اوخو گورا دا حال دے رو را نوی نوی نظامون روزی علامت اماب کی ملګرو په دې ځینو ځینو خلکو کې خالد دغ شي کمای دی کین از مازوی واقعي چې دا دل ته خلک را منچن کوي چې دا سي خلک کی صرف د دې شي پکې کمی ما خو لیډر باندې ما خو پستر کو تیار ده او چې له سیاست دان کار کوي د مودې کول می به واته هر خبره ته نن مسلم لیگ له وټور کا کنه ته مسلم لیگ په ځان ته اول خدا جواب نانو بیا خدا نور پارٹی ہم دی سیڈر شی پر ویس اٹک دے بے نظیر پارٹی دا تے تے دیکھ لو پتہ پسے شو ای بمبڑانو نانو بیا خدی مسلم لیگ تا ہوا تے بیا نو واخلا واخلا تو واخلا اما از غدی ولم دے غاڑی سیندی سیندی کم وڑے تا ہم دی کھلدارو پوری تے بیا خبر کے گپ ولی کہ زما دس لکا دس کلیوال کلیوال چیز نہ زما وخی دادی پکو مانی منڈا تخپل فیشن جامه بازار باندې سمره پیسې لای ډیره خبره ده وکړه او ډیره سوالونه ده وکړل په میاش کې چې ده نه زه تخپل حساب لګوم نه زه دا واته لکه غټه ماشين چې خونه کال نه کور عادت ده کیږي او نه پچ پروټ راوړ راوړ کیږي او ته په لته ډوډو مړی گئے نو تنور بزنس به چالو کړئ کنه هغه باندې زه پوه یم دا چې په بزنس باندې زه پوه یم خو سده سکرین په شیشه دا نشم ولې چې ته کم بزنس کې نه ټول مسافر تم پته ده غزم غوام تم پته ده ادارہ تو تعلیم نشته شکر الحمدللہ زما تعلیم نشته ده د دې یو کلیپ ما وکړو چې داس یو کښتا چې مال یو کرور روپۍ راکی باندې نه د چانه پیسې غوښتې دي او نه زه غواړم ته ورته پیسې د سپریزه په ساته کې خبرې کوي مال یو کرور روپۍ یو کرور روپۍ کلیپ وخایا غصه په کومه خبره درځي غصه په دې خبره راځي چې لکه یو غریب سړی وي خبر سره چرته مکو دا زمونږ د غریبو خلکو دونه دغه کوي خدای مو پات ساته چې دعاګانې به ته کوو چې همېشه له قیامته پورې چې تا ته دا خبره کوم چې تا ته دعا وکړه ډېر مهرباني اخیره پښتنه کوم په خپل غوش حواس کې دا واده افر کومه واده خو زه کومه نه واده خو زه کومه نه زه یو پیره بیا ته دا واده افر کومه پیله خو زه واده کومه نه او ان وی زه دا وایم چې ایس په پښتنې د سپین خنده په چونه یو منډم او زما لور ده ایس ستا په لور باندې د سپین خنده په چونه یو منډم خو وس دی وغه 3 بجې د شپې دا زمونږ د کمیونټي کینګ دی بختی رحمان دین نه بغیر زمونږ کمیونټي کې بالکل کمیونټي کې سره خندا راځي نه جو علیکم سلام لالا علیکم سلام شکر الحمدلله مې ربانا بادشاہ دی د خدای پاک رحمتونه را باندې راوريږي د للمې په ګولونو بارانونه راوريږي جانان په زړګي مې ستا یادونه راوريږي دا لوغړنې چرګې زامنه یا مطلب ډیر داسې تکې کلام دی زلفانې ترو د زلفانې ترو ست زلفانې ترو خټي یار ما تم پتہ نشته زلفانی ترور ستوي ښه اچھا کنه په شنه دی وړي کنه او زلفانی کته را بخوار کړی په دې وګو باندې او شنه دی پکای هغه ته زلفانی ترور وایو او د لوانډا ترور دا کار نه کوي هغه خلک دا منګرزي خو او خپ بولق کی ګرځي خو په امن ګرځي خو په توله کی ګرځي خو موشن کړي ګرځي ادو دوم راز بر دای چاکا ولا نور کای دوم راز سپیټ ولا نور کای نظر وڅو دا ځان سره کدا ما وی کتا چر تر جواب غلط کړی وی بیا مې ځان نکې بیا مې ځان سره جواب بش غلط کې هو به بق بق غلط دي څنګه بچم له یاره حالت کې به څلور ګټي ته بنځي هر طرف ته یو سال د خیال کوا مخ کې زیاده اډیره د خیال کوا
ډیر تکړه خلک سیلاب د مرګي یوړل رانی ولې پر د خیال کوا او خیال کوا ګور ازار در نسوک نشي ګناه خپل در سره د خیال کوا نو دې خبره تم کته بر سوچ کوا نه دې ته خود ډیرو فکر نشته ډیر خو پکې لکه اتران کایوس او کنه شما بیلډینګ جوړل کو پلان کې په بیلډینګ کې دسته لیجند لیجند خبرو کې وزن دی کله کله چې سیریس خبر درته کی خیال څنګه خبرې درته کی دیزه پر تاسو راغلی او لایک بٹن نه دواله لاندې وګوره لایک بٹن درته دیزه لزخه ما تاسو ته لایک سبسکرایب نه ښکاری کنه پولیټیشن ناو ډیز ټو عوام نه پر څه چا سره موجه بتانا صحیح صحیح موجه دوتې کوروګه دې اچ کوروګه ایدری پکا پکا راړه چې می شو ملایلو مشکل دی نه ٹینشن نہیں لینی پریشان تو نہیں تھی نا نہیں ٹینشن نہیں لینی میں آپ کے ساتھ ہوں نا چکر ماشومان کرکٹ تماشے لا ورشم او ماشومان یو بل تو وی تا غٹ پلیئر دے تا پکی نہ منی پیشو دا ور سر سڑے تے ٹک شو سر تے لوڑی استا د مور غچورې وغم مچو واه ها دا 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 شا ها او سپایګه شاباش شاباش ير خوندونه دي کزه سپه چټم کزه ورځه چټم کزه پخره کې چټم کزه تیړې چټم زید غوڑات کی یخت چټم زید اسمت یخت چټم زید کوان غبر غرکی پچالا پر کو جمعیت اسلامی او د جمعیت اسلامی کما نه خدا قران می دی تیر سی پاره پانی په پانی و کدا سړی نو غنن وس نو زبد خندیر سپین خان پکې ورو ته یار دا دې سړی خپل روغ دی ها هلا عبود هلا عبود هلا دا اوس بل یو ظلم دی چې په سکول کې د نه نه د نه هم کلاس یو جنې سره چلینو خو خراب کار کیږي او هغه هم پرانا ورځ باندې د دې جنې دا ویډیو د تپلی کوم د دې خبرې به هم تاسو په خپل واورې په دغه سکول کې چلینو یو کلر ته چې دا غنوم عرفان دی او په دغه سکول کې یو میډم دا چې دا غینوم فایبه دی دغه فایبه چې دا نو د کلرک لچلینو جنې کې را ولي کوم ریتا او هغه لا د نشې ګولې په هرڅ کې ورکی او دغه کلرک بیا را لګي دې سره خراب کارونه کیږي د یو سو خلکو له خاطر ټول تعلیمي ادارې چلینو هغه بدنامیږي بانک غوري خې جن در باندې دی لک پختو ویلا اخواګه چې کوم لک ویډیوز کیو فوټیج وانګری ځانو پروڈیوسر صاحب داسو سدو کله چې سوګ د ان اونې سي نشه اوس کله بزګره پزان نعمت شوی او چې کله زګیا په هوش کې رااله را پاسه یاره سره میانی ډیټران دی کنه قسم پخ دے نفسیات یې لګتو ګره دا یسوس ولکان دی وړه وړه دی ایج نه ورکوټی دی تل دنه تیز دی یو خسته ویډیو ولا ورکا دا سی بل ایډیټ کی چې کول می بدی شنی نو زکه درته هم چې دا خلک خام خاص سپورټ کوي کلم درته یوټیوب انستګرام ټیک ټاک چرته می لایک ولا ورکوي نو بس منلو ډیمانډ هغه بسنګ پورا کړي خخ خلک ها یونیک میمر ویډیو راوړې دا وې ها ډیمانډ دې ټیک ډیمانډ نشي پورا کوله بل چرګه کې ضرورت ورکه دا په پاکستان کې ډېر خو بزنسمن یې غي نشي پورا کوله نو را سره تا وعده کې نو غي لبته سو سل یو نیم سل ټولې سونه کې فلې دا خو دې وګوره دا خي دا پر یې خو ستاسو نه دا سل یو نیم سل ټولې ته چی شي یې چی شي دې سهيري میری دې در پورې ورا سره تا وعده کې نو غیل بیرنګ له دوم رګریس ورکا دوم رګریس چې تر اربازا پورې आवाज اون رسیږي دا د غیر لپاره بالکل جوړل دی کنه دی سو سل یو نیم سل ټولې سونه کې او دو درې کور بوله کې دو درې گاڑی بوله کې پچا ستا دا بای د پاک په بر سری ومنډ پښتانه ور سره کومک وکی کنه یا ټول مرګ غونشه
او نیسو قسم دے پرتو کمیس تھی واسو ہاں نو صرف تولا بولا پورا کی کنا اغل اب پ دبئی کی بنگلہ سو کا خلی ما بہتے پاکستان تے درولی کما سب راشی ہونا منڈا کنا او دمرا زما شرم دے وی وی نو وا ما وی وی نو وی وی نو کو اسلام آباد کی بولا سو کا خلی نہ نقل آ رہے ناسم پخپل کو اغل تے پسواد کی بولا سو کا خلی دا مور نہ کم قالوا بیا لس لک روپے میاش سو کور کئی دیوندیا خلا کلے لا وا داز غصہ ہر کے کوتا بے کو اخری ویڈیو دا عدالت پر تاسو راغلی او لائک هم نه کړی نه دا تر خمه خاو کې تاسو ته ماچل خود له کنه لائک سبسکرایب څنګه کی تاسو ته خچل نظر زی کنه تاسو خو نو دا اخری ویڈیو ګور خاجی ان پی ولا دے غڑا رہا میاں دا چا جوڑ کڑے کم می مردے اوکے جو بھی ہے گائز امید لرم تاسو بود اپ پاڈ خوشی وی او کوشش ہم کڑے چھ خن خ کلپس تاسو لا راوڑو تاسو دا انٹرٹینمنٹ ذریعہ جوڑو شو نو امید لرم تاسو بود خوشی وی او 100 کے تا بالکل نزدی نو خام خا اکثر خلق تاسو بغیر سبسکرائب نہ گورن نہ سبسکرائب کے 100 کے باندھی صرف اور صرف سلور بٹن لڑے زیات ایکسائٹیڈ یم نو اگر صرف اور صرف تاسو کولی شی ملاوی گو یو خبر ہے میرا شو وڈ بخا مخا ور کوي کدا ویڈیو ته الیکشن نه بعد ګوره نو بیا خو پته نشته خو کنن ګوره وڈ کی ٹائم ستن وڈ بخا مخا ور کوي صحیح دا ملاوی گو بلی ویڈیو سره خدای پامان.